د پوسټ له کرتي رز د پاکستان تاجرانو نمائندګانو سره ملاقات کړې ده او رپورټونو تر مخه په دې ملاقات کې تاجرانو په پاکستان کې د امریکایي ډالر بیلبل نرخونو او موجوده وخت کې د ګری مارکیټ باندې اندېښنې خوده دي او ویل دي په کلو مارکیټ کې د ډالر زیات نرخ لوچې کاروباري خلک هونډې له ذریعې رقم استعمال کوي. په دې آرمی چیف دوی ته باور ورکړی دی چې کلو یا اوپن مارکیټ کې د ډالر په نرخ کابو راوستو او منی اکسچینج کاروبار په ټیکس نیټ کې راوستو دپاره به ګامونه پورته کولی شي. څېړونکي په ملکي اقتصاد کې د پوز په دې مداخلت باندې سخت تنقید هم کوي. آرمی کا یہ کام نہیں ہے کہ وہ بنیادی جو دو پاکستان د معیشت چدی وقت کم حالات تین دا ضروری دا ٹول ادارے دا دے حکڑی دا پارا یو زی کار اکڑی خو بنیادی توگا دا دا فوس کار ندے چھ ملکی معیشت خکولو داو اکڑی خو دا بدا مرغا دے وقت موقتی حکومت تے او دا حکومت خم دا معیشت خکولو دا پارا ساملی کار نکی او دلتا پا پاکستان کے ہمیش دا حکومتون ناہلے لوجی فوس تا مکمل آوی گی چھ بیا پا ہر معاملہ کے مداحلت اکڑی. په دې ملاقات کې رپورټونو تر مخه آرمی چیف دا هم ویلي دي چې دوی کوشش کوي د عرب اماراتو، کویت او سعودي عرب نه اربونو ډالرو سرمایه کاري پاکستان ته راوړي او دا یې هم څرګند کړي دي چې د معیشت مختلفو برخو باندې توجه ساتلو دپاره یو شمېر ټاسک فورسز هم جوړ کړی شوي دي. د آرمی چیف د وینا او د ګامونو په ملکي معیشت به څه اغېز وي؟ روپۍ دا حال دی چې دوه کاله مخکې ما په لس شیان اغېستي نن په درېیم نه شم اغېستې. ٹھیک شو جی. نو دا په صورتحال دا چې دی نو ګراؤنڈ ریالٹیز باندې دا په تاسو په ځمکه باندې به حالات ګورئ چې څه دي. دا په کتابونو باندې نه دی، دا په سینٹرل بینک په مانیٹری پالیسی سٹیٹمنٹ باندې یا د وزیر اعظم او یا صدر یا آرمی چیف په سٹیٹمنٹ باندې دا ملک نه ٹکیږي او نه د ڈالر قیمت داسې لاندې راځي. بلخوا د پوسټر لخر دی بیان پس په انټر بینک کې د ډالر په مقابله پاکستانی نرخ لږ ښه شوی دی خو ګلاو یا اوپن مارکیټ کې د ډالر بیا نوره هم لوړه شوې ده. اورنگزیب خان، وائس آف امریکہ، ڈیوا، اسلام آباد.